وإذا برقي مرز لونتوب أو نور بماريانو ندب ناهي دعاء. أنس بن مالك رضي الله عنه رواية إمام أبو داود رواية إمام أحمد رواية ورسول صلى الله عليه وسلم بدا دعاء غختا اللهم إني أعوذ بك من البرص يلا زب نايو غوالم بتاسر دبرقي مرزنا والجنون أو دليونتوبنا والجذام أو دجذام كور بمارينا ومن سيء الأسقام أو داس نور بدو بمارونا الكل بماريان بكيران دلتا قورة دا مسألة هذا كي فجون كي دا خبر لازم دا جي كلا بروغي كلا بماري ودي سنشي كي دا جزا بطول مر روغي كيو سنة داوينو دي بغلطة دي خب باش بماريان آقا دي چاقا انسان دا جون مفلوج كي ويد ري آقا قسم بماريان انسان لدير تكليف وركي یو خدا عام بیماریانی با جون کی چلی گرا چلی گی کلا سید حدید علیہ السلام سلی تکٹا مسئلہ جوڑی شی او غالبا نی جوڑی اگر تب نرے انتا کرالا کلا یخنے ہو کلا بسر دردے کلا دا دا جون سر تردے شی خبری میدی خرابی میدی خرابی دا باز آگا بیماریانی چی اگر غٹی بیماریانی تی نو دیز کے پاخر اگر دا چی او من سیئی الاسکام او دا ہر بدی بیماری انسان وزوري محتاج شي لاي دلا سنور خلقت جوني ودري جيتو هميشه دلانا دا دعاي دا يدك ابو مخي بوار شي الله ما دبي مريم نسات او شكر دلا دا كوي هر وخ شكر شي وسري او تاتي وي موزان تي وي كبغير د دواينو نتو دكيجي او بغير د دواينو رباسي او چاته زورت نلري جي اگر دی وگرزی او دی رپاس او دی کینی او چیست ریزلو گواری اگر خوری اللہ شکر ادا که تبا چاہی و رب الکعب تبا چاہی دیسی خلق دی جاگا اگر وقت بوری خوب بوری نور جیسو بوری دوائنی نی خوری او چی رپاسی بیا دی گولو پانی ہوتا پروتی پک پر نپاسی دیش نگرزی دیش ڈاکٹر بی باز چیزو نا بن کری جی دا بطر سر خوری نا طولی سختی دی امتحانات دی جی بتا دا قسم حالات نشتی دا اللہ شکر ادا کوا ہر وقت دا اللہ شکر ادا کوا ہر وقت ما یہ دری شپی مخ کی دا شپیو دا کی دمانو دا خوب دا ذکر میو الحمدللہ اللذی کفانا و آوانا بے نوری دعا گانے منگ ذکر کردی اگر بیا ووری اسی دا ذکر چیمی سڑے کٹ کی بروزی سنہ سے سوچ کو کئی کرنے نو دی دعا تے میں سوچ لاری چی لکا دی ٹیم کی بولی دا شریعت منتدی سے ذکر کھولے چی بھائی کی شکر دا اللہ دا کھول تھی چی اللہ شکر دے دا غرب چی منگلے خوراک راکو منگلے اسخاک راکو منگلے زیر راکو دعا گانو کی دی سشتی دی پر ملازم اگر دعا گانو اذکار وارو کی دی شی خو امید بساتم تا استو بیادی دش پی بیوائیم ناسی می دیتا سوچ دار چی دیکھ تیم که ولی منگ شکر دا اللہ دا کو او دکی دو پی دیتیم کنی یو خدا ذہن ترالا چی یعنی طول و رس تیرہ شوا منگ خوراکو کو منگ سخاکو کو منگ اگرزیدو منگ کیناستو منگ وکھاندل منگ جون تیر کو او روک رمت پلی تلائی تا واپس رہلو دا اللہ شکر دا کول پکار دکر سوچ کی زمان دی نقطے تا سوچ دار چی گور منگ الٹیو شریعت منگ تیو سویلی دی منگ کو بل سو اگر دا شریعت ما اتا تا طریقہ خیلی چی کر تو دکی گی تر اللہ شکر ادا کا او آگا نعمتون رایات کا کم چی تال اللہ در کڑی دیو تے محسوسے لکا خوراک سخاک امن و امان تلائی روغ بدن منگ سی چل کہو دا عام و خلق و طریقہ بلکہ اکثر خلق ہوئے دو دا کی دور مخ کی لازم دے پا مسئلو کی سوچ گئی دیرا دا پلانے کار ندے شوے کدہ گوشی او دا تنخواہ او دا مزدوری او دا اگر پلانی مسئلہ او دا کور دا مسئلہ او دا زمکی دا مسئلہ یعنی شریعت تا دا وی روگ رمٹ و رزدی تے رکڑا اس طلعی لرالی دکا نعمتون رایات کدہ کم چی دل اللہ در کھڑو او خلق کلو دشا نا
من آغا سره يدو چه من سره نشتی ده شکر پزه من خفل غم دیرو گنت دو گنتی با بدی طلعی که من اوڑو را اوڑو چه ده که پلانه کار و آغا پیسی و آغا کرزی و آغا کور و آغا زمک و آغا دا و آغا دا و آغا دا غم دیر شو دیر شد اللہ شکر پاتی شو خوبی مونا شو طبیعتم گڑ وڑ شو او دا سوچو نتا اللہ اس پایده ندر کی اس زده نیم چی سوچ مکو سوچ سڑے کئی خود سا وقت پوری ہو کی محدود سوچو کی کل نا کل ہو کی خود دا شپی دا زید اللہ دا شکر دا دا کولو دے دا فائده بتا سو اول پیرا ہو رہی انشاءاللہ دا شپی کٹ کی چی پری ہوتی دا زید سری نو پسی شکر ادا کیا اللہ سور نعمتون تا استعمال کر یعنی منگ لاؤس پوری طلائی لنی ہوتی لی او پتہ جیسی کہ دلتا درس کی سکو دے او دیزی لے طلائی جوڑا کلی اگر جدا بسالا خو منگ لاؤس طلائی لاؤس پوری نی ہوتی لی چا سو چکا سہر چی موتا را پاسی دلی او منزلہ او دا دی تیم پوری منگ دا اللہ پا سمر نعمتونو کی ڈوبو او سم دا اللہ پا نعمتونو کی او بیا بمیو نجی تلائی لورشی در اللہ دا دی حق دار ندے جیتے شکر ادا کی نا بازوئی نا دگا نعمتونو تیر دی کم چی دی دے با سوچ کے یو اوڑی بارا اوڑی بارا اوڑی بارا اوڑی بارا پدی کوتا بیا آوازو شی لیکن پاس سار دے سے پیدا دے اکڑے نو پل جون مگڑ وٹ کوئی او ہر وقت اللہ شکر ادا کوئی روغ بدن دومر رزق چی گزار پی کی دا حیاء و دا عزت جون دینداری دا نعمتون دی دیسی نعمتون دی چی دا دی منگ شکر چرت پورا نشو ادا کوئی او نور دا پیسے کمی دا دیرے دا ما تا پتر دا محسوسو ما دلتا زمان دا مسافر رونه چی دی پا دوی حالات دیو رزو کی سختی دا اکثر و کارونه نیشتی یعنی دیسی کسان بکی ما اوری دو کسی مواری چی دیماغی حالاتی گڑ وڈ شو او سو بکی مخی رزو کی دو دری کسی را گلوی چی زانی پانسی کڑے دی پا ملکیم حالات گڑ وڈ دی غربت عام دی ما تا دی هر سب پتشتی او دی هر سسر دا مقابلہ موتا پا دینی شو کولے چی منگ بر دی ببارکی سم سوچون شروع کو زن بلے ونے کو دی حالاتو سر مقابلہ اگا علی کی گی چی کلتا دا اللہ نا طاقتو گواری خد دے او جملہ فائدہ کی فائدہ رالا دے او جملہ گورا غلط رہ دی ویل ویز دا حالاتو سر مقابلہ کو دا جملہ دی رہ ویلے کی گی او یہ روی پلانے دیر تکڑا سڑے دے اولی حالاتو سر مقابلہ اکڑا زرط دا آگا رب پا نم قسم اکرم کم رب چی من پیدا کردی ہو چی دا گا رب زمان ملگرتی آونے کی واللہ کا دا حالاتو مقابلہ اکو زب سی موتا بسی چی موتا دا حالاتو مقابلہ اکو کولیشو بغیر دا اللہ طاقت نا دیسی چر تمو اجز دا حالاتو مقابلہ اکو واللہ بزمان مرستو کی دا حالاتو مقابلہ کی حالات راگے لئے کم بخل کو منگئی نینو دا بیماران چی پاسپتال کی پراتے دی او اللہ اینا خکی دا دیر اسوک مقابلہ ہوگی کہ نظام لڑ دیش دا چی غریبانان شیوی دی او اللہ اینا مالدار رکھی مقابلہ دیو کی کہ نا او دا چی بچا بانی مرگ رائشی خپلوانی مڑشی ملگری مڑشی دے دی مقابلہ ہوگی تاکہ خپل دی راجوندے کی کہ نا دا حالاتو مقابلہ گوئے زبا استا پا اس کے نا دا ہاں موتا بکل دا حالاتو مقابلہ کو چی اللہ را سر مرستن چی اللہ را سر مرستنی کڑی گا موتا دا حالاتو مقابلہ نشو کولے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسوی اگر دعا مقبولیم دا ولا تکلنی الى نفسی طرفت عین یا اللہ ما زمان زانت مس پارا دستر گی در رب پایندہ زکی زکی چیز ایسی شمکو ہے وہ اس کا ایسی تو سوچو کہ کہ اللہ منگ تو اس پاری منگ بسکو زہ
کله دې سی و چې تاسو پوښی او تاسو کارونه پوښی ته د کوم ځای رزق راوړي ته د کوم ځای باران راوړي ته روغ سي ته کوم ځای راوړي ته د هر څه هغه بوله اسکی نو دا فایده کې فایده را لو قیمتي فایده ده دا جمله موږ ډیر اورو چې رزب د حالاتو مقابله کو او یا پلانې ډیر تکړه د حالاتو ته یوازې ولاړ دی دا وی پښتانه یک یواز وی دی حالات تو ولاړ ولک پسر کی حکری کنا هغه حالات ته یواز دی شو درې دی الله دې زمون مرسته وکي په حالات کی دې سی وای او الله دې موږ ته هر قسم حالات هغه آسان کی او الله دې بګي برکت واچي او الله دې من ته نسپاری الذي هميشه زمنګ مرستو کې په دنیا کې او په آخرت کې.